بسم الله الرحمن الرحیم قدر مندو پختنو ورونو خويندو تاسو ته زویم په خیر اغلی زیم تاسو قربا داوود جان مونږ کم ځای کې یو په دې خبره کوو او کم پروګرام دې په دې هم خبره کوو خو ما سره ما ملګری موجود دي او زما اغه لاسته چې کوم ملګری ناشته داغه نوم تاسو ته معلوم دي جی پختون شینوار او زما تاسو په پروګرام کې اغلی هم په خیر اغلی او د دې نه علاوه موږ سره په پروګرام کې زموږ بل ډیر تکړه ملګری اغه هم موجود دي جناب قدرمن کتونکو تاسو ته هر کله دا وخت موږ ناسي او چوټه لاو کی صحیح ټلیفون نمبر څنګه مو وایي چې یو وخت پاکستان ما وی تاسو سره باندې وخت یو خبره نه بل خبره شینی او اوینجا بوینجا تروینجا یو قدرمن کتونکو تاسو ته معلومه ده چې خیبر ټلویزیون تاسو په نړۍ کې کوم ځای کې ناشته تاسو د نورو پښتنو ورو خويندو د حالت زار نه خبري او په داخلي توګه به کور شوی خلک چې کومو د هغی سره د خبر ټلویزیون چې کومه زویم اوګه په اوګه تګ واغه کنټینیو روان دی او هر ځای ته د دوی زی د دوی صورت حال سره دی سونه بهتري راغلی دا هغه ټول اپډیټس هغه ټول معلومات د خبرونو مونږ تاسو خبر ساتو نن یو ځل بیا د مخکې په شانته مونږ راغلی یو په کیمپ کې موجودو مونږ به چې حساب کتاب په چوټه لاور کوو په چوټه پرو پښتون ته خو ګرځي نو خو خو نه راځي مونږ په چوټه لاور کې یو کنه جی بالکل مونږ دا چوټه لاور تا وختي چې جگانات بنوي زنه بیگم چې ولې راځي نو مونږه کتون کو دلته موجود یو دلته دا کیم دین مخکیم زمون بلګی راغلی دی د ډیر داستانونو دی دلته ډیر خبره تر پرتی دی مارانو خلکو خوړل ډیر مسلې وي دلته چې کوم دی غړغړ میږي او ډیر سیزونه په دغه باوجود چې کوم دی نن چې کوم دی میږي اوس په اوس په کیمرامن ته سوځي ته په ګوونه فوکس کا دا یو میګر او نه ګولیاز نیم کټ سر لا ویا تاسو زه دې خبره زه دې کې زه راغی کې زه سره نو کوم نو